سو ورځې وړاندې په نوشیرۍ کلان کې یو بس چلوونکی پاچا خان چې په نړېدلي کور کې لا هم اوبه ولاړې دي د خپل کور شاوخوا په سختۍ سره په اوبو کې ګرځېده چې د کور لرګي څوک غلا نه کړي. عوامي حکومت جو ہے ڈیموکرات حکومت مکتا پا انتخاباتو کویل ڈوڑی کالی او کور اوس کم ڈوڑی کم کالی او یا کورو نا دوی مکتا را کئی ڈوڑی خلا پرید از کمیس نلرم اچ پتانی کم کور نلرم خو حکومت توجو نکئی پا دی وقت کیا تا پا دی اندیخنا کم نده چک خلق پا سوب سرحد کی لطس سر مخامخ کی گی نجلی او اکلن میر غلام دلوی لار پسند ناسته خپل کور او خپل هاگ تراکتور تا گوری چی دا عید یوازنی وسیله وا او اوس په چټلو اوبو کې ډوب دی. میر غلام چې رادیو ساز دی هغه وخت یې د ټراکټور چلول پیل کړل چې نور یې د سترګو د کمزورۍ په وجه الکترونیکي شیان نشوای جوړولی. ما په دې وروستیو کې ټراکټور واخیستو. زه څلور اولادونه لرم. ما ویل اوس دا لرم چلوم بی خلکو ته به ځمکه کرم او څه پیسې به ترلاسه کوم. خو اوس زما کور لاړ، ټراکټور مې وران شو او جنریټر هم لاړ. اوس یوازې الله راسره مرسته کولی شي او بس. د راپورټونو له مخې سیلاب ځپلي د پیښو په وړاندې د حکومت د ورو عکس العمل په وجه ناراضه دي. دغو سیلابونو کلي، پلونه، سړکونه، کښتونه، مواشي او د ژوند امکانات برباد کړي دي. پاکستان اوس د پوره مرستو د ترلاسه کولو د چلنګ سره مخامخ دی تر څو داسې لارې چارې ولټي چې اوږدمهاله اقتصادي رنځ یې ورغول شي او ډاډمن شي چې ملیشه سخت دریزه د دې غمیزې څخه په خپله ګټه کار نه اخلي. په داسې حال کې چې د نړیوال وجهي صندوق سره د بحران په اړه خبرې پیل شوي، د پاکستان جمهور رئیس آصف علي زرداري وایي کیدای شي کلونه ونیسي چې هېواد یې د دې سیلابونو له مصیبت نه راووځي. نړیوال وشي صندوق وایي دغه غمیزه به د هغه هېواد پر اقتصاد باندې عمده او اوږدمهاله تاثیر ولري. عارف عثمان زوی، آشنا تلویزیون، واشنگتن.